السلام عليكم ګرانو کتونکو، امید لرم چې ښه وئ. دا مخامخ چې کوم ملګری تاسو ته ښکاري، نو د ده نوم دی سکندر او دا دی د ټکر. او دا وخت موجود دی په چین مارکیټ کې، نری نری خاندي سړي. خرچه وکړه، موبایل یې واغسته سپارکیټ سي. دا ما تپوس چې نه دا موبایل څنګه استعمالوې؟ نو دی وچې دا زه په ګوګل څه طریقه ده هغه تپوس ته کوو. او بل دی ګرځي ډیلی بیس باندې روزي مارکیټ ته تهبه کې یو ځای بل دی وچې پورته تنګېږم. نو د سره یو دوه درې خبرې کوو موږ سره اوسې. سکندر بھائی څنګه خی؟ ټیک ټاک شکر دی، خیر دی، امن دی. دا نه ته وایي دا ټچ موبایل ته څنګه استعمال یاره؟ دا چې کله ما سره انټرنیټ پیکیج چې کوم ټایم ما سره نو هغه ټایم کې دا زه یوز کوم، خو دا ګوګل اسسټنټ باندې. ها، ګوګل اسسټنټ باندې. ها ها، هغه ته زه یو سی زیات کم اما ته وایي چې ها دا ول استاد. ها ٹھیک شو، نو دغه طریقې سره زه دی یوز کوم. ها، او تا خو نظر به هی کار نه کوي کنه؟ نه نه نه، او حافظ زمې د قران مجید. او د سره سره د 12 ولټ سیزونو جسم را ریپیرینګ دی. ها ها، هغه په خپل باندې کوم. دې حالت کې ریپیرینګ کولې؟ دې حالت کې دا سه نه مړه غپ لګي ولا کا سره غپ لګوم. ها پریکټیکلی به در تکو. ها بل دا راته وای بدرې خبرې نورم کو. بازار کې دا قشان ستا پشان حافظان راځي او څوک سوال کوي ماشوم د لاس نیولې څوک سکه څوک ته دا غي باوجود هم دا د خپل کار روزګار کې او مستی کې موبایل سره نو دې بارا کې سوي نو وزک سیزونو کې چته کې 12 ولټ شو یا د چرته کې ترانسفر وغیرہ ای کنه. ها ها، میل فیمیل. ها نو بس ساغه کې څه د نور اکټیویټیز سشته دي. ها وا، څنګه ترانسفر پوی نشم؟ لکه مطلب ایجوکیشن کې کنه. ها نو هغه کې مثال لاس رسی سلیکټ ډیرا. ها ها، مطلب د چا ترانسفر ته ولکه؟ ها، د چا پترو باندې طالب نقد درکې. ها زبردست، لکه خپل لغلین دروان کړي دي. ها وا، بل ته لاس مشغول کړي. ها مې ټیک ټیک، صحیح صحیح صحیح. ها ها، او بل ته چې راځي نو کله موټر سایکل سره غره وي، کله چته شیشه سره نو دسي چته شوی چته لختي ته پریوته ل نه ته یار دسي خو ډیر کم شوی دي. اها، دسي لکه پېښور کې خو ما ډیر درزونه خوړل دي سبق دوران کې کنه. ها، کله چې بل هپس کو. او هپس او تجوید دوران کې. ها زبردست زبردست. او کدي کې هم یو ځل نیم مدرسه خوړل دي خو لکه ډیر کم شوی دي. ما ته چې ټکر کې پاکم پول راوړي اکثر دي زین نه وانه ته پول خوم د نه د پاسه دی او ډیر زیات دا ته معلومه څنګه چې مطلب دا دی پول سر دی بس تر روان شي. یار کم مغزه چې هغه کې ستا پیدا و شو یو دغه یې کنه. اها، هغه کې اتوماتیک دی انسان هغه دغه جوړ شي بلدي. او دا نظر ستا قدرتي نشته پیدا شي. دا خو پیدا شي دغه شان دی. ها ها ها، نو چې پړه دي سلمان ست چې دا دنیا وی نه مدارنګي نه وینم. سوچ کې هم ناراضي دا سه. تاسو سوچ کې چې دا خلک بسنګ وي څنګه بنئ؟ ما چې د ځان متعلق سوچ نه دی کړی، نه دا بل هغه کې بس سوچ کوم. او واده کوم کړی؟ اه اه، اوسو بچی دي دعا. ها ماشاء الله، لکان دي کی نه کوي؟ دعا نه دي. ها ها، یو ولک دی وجنه. او چته چاله ته ویل چې سپینی تورې څنګه یې څنګه ني نه نه مړه دغه سيزونه باندې دا خبر ته کور والے ویلی کور دانی او خام خا پګب کې سړی دا کوي. او هغه ټیک ده کنه؟ هغه ته وخاري. او او اوکي دي بچی مې مو. ها ماشاء الله، مې بچی دي برابر صحیح. سکول مدرسې ته ځکه نه واړی دي؟ نه نه، اوس واړی دي مړه یو د دونیمو کالو دا. صحیح صحیح، نو دا اوس موبایل چې کوم واغستو ته دا والا دا به ته څنګه استعمال به دغه راته ووایم به دا ویډیو خو اوس دا خو دې کې ما نه سم لګولې دي نه را سره سبل سشته دي. اها، خو لګه دا زه ګوره زما الله خو. ها ها، بټن و ها رڼا په ملا. ها ور دا بټن و ها چې رڼا په راشي نه او اوس شاباش انلاک شو. انلاک شو، صحیح شو. اها، نو بیا دې زی باندې دا سه پریس کمه. ها نو دغه بیا ګوګل اسسټنټ راشي. ها، مزارې ته هم هي ګوګل. اها، نو وسه هغه ماته وی چې هو کین آی هیلپ یو. اها، نو بیا وته زه ویم چې دا سیس ماته ولګو لکه فار ایگزامپل دوستا ته سیس د سی. ها، زه وته ته ویم چې پلی مړه ته وسه بیا ټیک ټیک حدار ته وای اخیری دا سوي ورته مړه هیر شو نه ورګه سوچ کوم. ها اخیری دا ته وای بس دا کوم خلک چې دی ګوري ماته توړان دی خبره کړی ستا په شان حافظان کوم راځي بازار کې سوال کوي یا بل طریقې دا سی اختیار کړی چې هغه جایز نه په اسلام کې نو تا غوي تاسو به ستا چې کوم مرګري دی چا چې نه یار چې هر څه قسم ډیسیبیلیټی وی کنه. اها، نو زم چې انسان هغه گزاره کوي یو دسي خلک غزو نه منم اوس بدلو کې نه ودی شي. اه، یا بل نارو دی شي. اه واه، رزق مو دا لکه څنګه سو هغه پرمیټیز څنګه سکټیویټیز په کار دی کنه. اها، چې انسان هغه په وس کې وی
او هغه ته عبور حاصل وینو هغه کوي صحیح دغه چې لا يسالون الناس الحافا کنه سوال کول ډیر سخت ګناه ده صحیح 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 نو دغه شانت کې د ځان سمشور چې هر څه وی سده انسان په وس کې یاد کوي صحیح اخره کې سوي زمون کتون کوتا ویډیو باندې فیسبوک لا اپلوډ کوستا اجازه ته ها ورکول دا څه خبره ده صحیح ده صحیح ټیک ټیک صحیح جوړه را مهرباني کتون کو دا سکندر بھائی او ډیر مهنتي دی ماشاءالله زو اکثر غت لګوم تنګوم را تنګوم چیرا اسی دزان لکار کتل بازار کې ګرځیدا خدا د دې شوق دی چې کور کې تنګيږي او الحمدلله اوس پوری چتا پر خپل اکل علاقه کې چې تدرس مل نه خپل داس سوال حادثه درغلی د الله دی پیپامي او د قران حافظم د زمنګ په زری شیخ دی په سینا کې قران مجید پروت دی موبایل واغستو او ګټه یو روپۍ را نکړه او چې تاوان پکې یو ګټه نور سکه نه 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 مری او چې تاوان او کوم هر حال بده چې کوم دعا مونږ تکي دا مونږ لپاره ارسه ارسه دی زړه ډیر مننه سکندر بھائی خوشاله شي آداب اوسې کتونکو د الله